Hello, ji, assalamu alaikum. News jagah de che which fossil fuel is mostly found in Middle Eastern countries like Saudi Arabia and Kuwait. په سعودي عرب او کویت کې د ټولو نه زیات کوم fossil fuel موندل کیږي یو هلک آیل دی کنه هغه سره تیل دی کنه ټیک شو. What is the primary environmental impact of burning coal؟ نو د کویلې د سوځېدو یا د دې د استعمال د وجې نه په ماحول باندې کوم اولنی اثر کیږي هغه څه شی دی؟ نو واټر پولوشن، سویل پولوشن، ایر پولوشن، نایز پولوشن. نو ایر پولوشن دا چې کومه د موست کریکټ اپشن دی خبره باندې پوه شئ کنه ځکه چې په دې کې ډیر زیات پولوټنټس دي چې د هوا ته ځي خبره باندې پوه شو نو خامخا زموږ اټماسفیر چې کومه ده څه کوي دا ګنده کوي ټیک شو. بل چې کومه ده نیچرل ګیس کنسیسټ مینلی اف ویچ ګیس. اوس نیچرل ګیس دا چې کوم فاسل فیول دی نان رینیوبل سورس اف انرژي دی خو دلته چې کومه ده په کومه ګیس باندې کنسیسټ نو تاسو الریډي ویلي دی میتین اوکې. نو نیچرل ګیس چې کومه ده اصل کې د ګیسونو میکسچر دی دا خبره تاسو کړې وه خبره باندې پوه شئ کنه خو په دې کې میتین چې کومه ده موږ داسې ویلی شو چې دا پرایمري کمپوننټ دی اوکې پرایمري کمپوننټ دی ټیک شو. The current rate of oil consumption continues approximately how long will known oil reserves last کچېرې په کم مقدار سره اوس دا تیل موږ استعمالو کنه ټیک شو. نو که په دې طریقې سره دا استعمالېږي د به څومره ټایمه پورې پاتې کېږي نو تقریبا تیل چې کومه ریزروس دی انتهایي کم دي خبره باندې پوه شئ. نن سبا ټسلا کار راغلی دي هر یو موټر په ایون موټرسایکل په پاکستان کې چې کومه داسې ډیولپ کنټري دلته هم چې کومه الکتریک بایکس راغلي دي نو تقریبا دا 50 ایرز د ستاسو په کتاب کې 50 سال پورې چې کومه دا ریزروس دي دا موږ استعمالولی شو آیل ریزروس اوکې. که چېرې موږ د تیلو چې کومه کرنټ کنزمپشن دی په دې ریټ باندې موږ روانو دا 50 سال پورې کېږي ټیک شو. which fossil fuel is considered one of the cleanest as it causes almost no pollution when burnt؟ نو دا خو سیمپل ساده خبره ده چې ته سوځې مو ایرم نه پیدا کړي نو دا نیچرل ګیس دی شته پکې نیچرل ګیس yes D number is correct okay. Natural gas is primarily used for which of the following developed countries؟ اوس چې کومه ترقي یافته ملکونه دي په هغه کې دا کوم د څه لپاره استعمالیږي؟ نو ترقی یافته ملکونه زه درته وایم چې جنریټینګ الکتریسټي هیټینګ اینډ کوکینګ لپاره ډیفینیټلی ځکه چې پاکستان کې د سوی په مقام باندې دی دغه ډول دی نو سوی ګیس دی خبره باندې پوه شئ کنه. نو هیټینګ اینډ کوکینګ دا چې کومه د موست کریکټ اپشن دی. میکینګ فرټیلایزرز جوړولو کې هم دا به کار باندې راځي دې کې څه شک نشته. انډسټریل میټل ریفاینینګ خو دلته چې کوم اولنی د موست کریکټ اپشن دی هیټینګ اینډ کوکینګ دی ټیک شو کنه چې کومه ډیولپ کنټریز دي نو هغه کې چې کومه د کوکینګ لپاره هغه استعمالي کوي نیچرل ګیس دی خبره باندې پوه شئ. which process is mainly responsible for the formation of fossil fuels like coal and oil؟ نو کویلې او د تیلو په جوړښت کې چې کومه د ټولو نه اولنی ذمه دار کم پروسس دی خبره باندې پوه شئ کنه. نو دلته څه شی A number rapid cooling of magma نه دا تاسو نه د decomposition of dead plants and animals under pressure. B number option is the most correct option okay. C photosynthetic plants دام لدي evaporation of sea water دام لدي okay. نو B number option دا correct option دی چې کوم fossil fuels جوړیږي نو دا اصل کې چې کوم بوټي رامات شي ډیډ شي خبره باندې پوه شئ کنه یا کوم ځناور تاسو څه شي خښ شي او د هغې باډي چې کومه پریشر ګین کوي نو هغې نه بیا میلیون ایرز پس چې کومه د هغې د جسم نه چې کومه فاسل فیولز دي هغه جوړېږي لکه کویله د بوټو نه جوړېږي او آیل چې کومه دی دا کومه تاسو ویلی دي چې پرایمري کمپوننټ دی هغه مایکرو ارګانیزمز چې کومه میرین انیملز دی اوکې. which fossil fuel is used in the production of ammonia fertilizer؟ نو دا خو الوی تاسو ویلی ده چې داسې شی دی دا نیچرل ګیس دی اوکې. نیچرل ګیس چې کومه دی دا استعمالیږي امونیا فرټیلایزرز چې کومه کمپنیانې دي په هغه کې اوکې.